كنت ميتا في بحور الغي وال يا ايها الذين امنوا ايد ايمان والو سوال لاري منافقان خو مؤمنان ندي څنګه ورته ایر ایمان والو جواب دار ظاهری لا اله الا الله ویل مؤمن دی لیکن ظاهری مالکم سوجرا تاسو را چویری تاسو له وزه فی سبیل الله دا الله په دلار کې د پاره د جهاد ندران شه لار دې سم کې لرا اني سستور د جهاد د وجه دنیا ته مینه د وجه نه کوي ارز زمانہ دنیا یا خواہشات منافق انسان لوی چې راځي جهاد لا سوق کار در بندي اوس کور کې سوچته دی نه ایا تاسو راځي بل حیات دنیا په دې شون دنیا وی من الاخرت په بدل د اخرت کې سورې زخرف کې عمرش اوس گزارا نو فما متاع الحیات الدنیا نه دې شون دنیا وی سامان د شون دنیا وی په اخرت په مقابل د اخرت کې الا قليل مگر ډیر کم سورې نساء وایي کې بره ډیر شو دنیا څه ژوند دی دنیا څه مالداری تجارتونه لري شرکتونه لري چې ډیر دې کار ویلې او پاتې شوې آیات کې دوه قباحتونه دې ذکر کړه یو جهاد فریضه وشي دنیا نه دویم راځم دې په دې ورو سات کې الله وزجر ورکی هغه چې الله نبی صلی الله علیه وسلم نصر د حکومت نه کوي مقصد په دې کې دنیا نه عذاب نه یاره الا فاسک ان لم کتا سونه وسي يعذب نو عذاب بدل کې تاسو الله تعالی عذاب علی من درنا کذاب و یستبدل قوما بدل کې برا ولي قوم غیرکم ساسنا سیوا ضرر نشور کولی الله لدی چوشي والله الله تعالی شدی علی کل شیء قدیر فاری شمانی پر طاقت والا دے بغیر لکر ممات ور کی دشمن لا تزور وذا سم راجر الله یا رسول الله څه مطلب اے منافقانو جهاد کې بر خواله کوی نه لئی تاسو بل الله ختم کی نور خلق برا ولی او بیڑے تکڑا مجاہدین اصمتني صفيرا ونعيقا كم اطار كان يهدى ثم ارمي